بسم الله الرحمن الرحیم. په ایزومری شروع کوم. ایزومری په القانونو کې ایزومری قانونو کې ایزومری ایسومریزم انګلیسي کې ورته وایي ایسومریزم. ایزومریزم مخکې موږ ویلو چې کله د دوو مرکباتو مالیکولي فارمول یو شان وي او ساختماني فارمولونه یې توپیر ولري. صحیح ده؟ کله چې مالیکولي فارمولونه څه موږ سره یو شاني، ساختماني فارمولونه یې توپیر ولري. عضوي مرکبونه چې مالیکولي فارمولې یو شاني، یو ډول یو شان وي او ساختماني مختلف وي. مالیکولي فارمولې یو شاني او ساختماني فارمولونه یې مختلف وي او ساختماني فارمولونه یې توپیر ولري، مختلف وي، توپیر ولري. دغه مرکبونه د یو بل ایزومر بلل کیږي. او دغه پدیدې ته ایزومریزم ویل کیږي. دا مرکبات د یو بل ایزومر بلل کیږي. پدیدې ته ایزومریزم ویل کیږي. ایزومریزم یعنی کله چې مرکبات او مالیکولي فارمول یو شاني او ساختماني فارمولونه مختلف وي او ساختماني فارمولونه کې یو بل سره توپیر ولري، نو دا مرکبات د یو بل ایزومر بلل کیږي. پدیدې ته ایزومریزم وایي او دا دواړه مرکبات به فزیکي او کیمیاوي خواص په مختلف وي. یعنی د چا چې د مالیکولي فارمول یو شان دی، د دې فزیکي خواص او فزیکي خواص همدارنګې کیمیاوي خواص به د دواړو مرکباتو شي دا به مختلف وي، دا هم توپیر لري. کله ساختماني فارمول مختلف شو، فزیکي ځانګړتیاوې او کیمیاوي ځانګړتیاوې دا دواړه به د یو بل سره شي، دا به توپیر لري. مثال په توګه دغه نارمل او ایزو دغه چې موږ یو کنه، مثلا بیوټان که موږ واخلو، بیوټان چې دی، یا الله خیر وکړي، بیوټان چې دی د C4H لس د فارمول دی. وګورم مالیکول فارمول دواړو یو شان دی. مالیکول فارمول C4H لس دی. دنه دوه مرکبات موږ کولی شو جوړ کړو. یو کاربن او دلته سره هایدروجن نه وسله صحیح ده،
hydrogen, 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 hydrogen. نو څو کاربن دي؟ څلور. هایدروجن څو دي؟ درې، خو دا دي څلور، پنځه، شپږ، اووه، اته، نهه، لس هایدروجن. دې ته به موږ یو نارمل بیوټان، دې ته موږ څه یو نارمل بیوټان. صحیح ده. اوس دې بل بیوټان ته راځو. یو بیوټان بل هم دی، هغه دا کاربن کاربن کاربن، یو کاربن دلته بل هم دی، او دا نور هایدروجن ور واچوه. هایدروجن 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 hydrogen, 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 hydrogen. نو که دا مونږه ولیکو نو دا مونږ سره راشي CH3 CH3 او دې ته مونږ نوم اخلو آیسوبیوټان یا 2 methyl propane 2 methyl propane دې ته نوم دی. اوس د دې دواړو ساختمان مختلف دی، د دواړو څه مختلف دی؟ ساختمان. مالیکولي فارموله یو رقم ده لکانو، دواړو C4H10 فارمول دی، خو نارمل بیوټان خاښ نه لري، نیغ دی. آیزو بیوټان خاښ لري. نو دوی فزیکی خواص او کیمیایي خواص په مختلف. دا نارمل بیوټان او آیزو بیوټان د یو بل ایزومیر دی، د یو بل چې دی ایزومیر، خو د دې فزیکی خواص او کیمیایي خواص په یو بل نه مختلف دي. د نارمل بیوټان چې کوم فزیکی خواص دي یا د ایزو بیوټان چې کوم فزیکی خواص دي، ایزو بیوټان د دوی د فزیکی او کیمیایي خواص په یو بل څخه شي دا موږ سره مختلف دي. بل مثال به موږ پینټان کې درکو. صحیح ده. پینټان کې نو پینټان که واخلو C5 او H لس نه H12 دوه چندو سره چې دوه هایدروجن زیات شي دوه ځلې. نو او به ګورو دې کې همداسې به یې ولیکو CH3. دې مخکې موږ مثالونه ورکړي هم دي، دوه، درې، پنځه، یو، دوه، درې، څلور، پنځه. نو دا نارمل پینټان دی، نارمل پینټان. اوس که د ده موږ یو بل جوړ کړو چې CH3 CH دلته به خیر دی دغه واخلو، یو مواد ونیسو، دا به CH2 او CH3. دا ستا آیسو پینټان دی. فارمول د ټولو همغه یو دی ښه. فارمول چې دی ما سره C5H12 د دواړو دی، او دا بل که موږ واخلو یو یې بل هم جوړېږي CH3 دلته هم دی او CH3 دلته هم دی او CH3 دلته هم دی. دواړو فارمول C5H12 دی او دا نیو پینټان دی، نیو پینټان. او د دو ایپاک نوم که واخلو دا ما سره 2 میتایل بیوټان دی، سپیس نشته ښه. او د دو ایپاک نوم چې دی 2 ډای میتایل
پینټان دی، سوري پینټان چېرته دی، بیوټان دی، پروپان دی، لا سوري پروپان دی. اوس درېواړو فارمول یو شان دی، درېواړه فارمول څه دی؟ یو شان دی. C15 مالیکولي فارمول یو رقم دی، C15H12 دی، خو نارمل پینټان نیغ دی. دا یو خاخ لري، دا بل دوه خاخ لري. دا د یو بل ایزومیر دی، د دې فزیکي او کیمیاوي خواص په د یو بل سره توپیر لري، او دا پدیدې ته موږ د دې ایزومریزم یو. دې وجې نه خو د کاربنونو شمېر ډېر زیات دی که نه، چې دی د کاربنونو شمېر موږ سره څه دی، دا ډېر زیات دی. او ما ښکاري د ایزومریزم دپاره موږ سره یو فورمول په نوم هم چې شته دی، کولی شو چې موږ د هغې نه څه وکړو، ایزومریزم نه موږ څه وکړو، استفاده وکړو. هسې وګورو چې ایزومر دپاره موږ استفاده کولی شو که نه. ایزومر چې موږ معلومه چې ما سره به څومره ایزومرز وي، د هغې دپاره یو فارمول هم شته دی، ما ښکاري د هغې دپاره فارمول داسې 2n-4 جمع یو په نوم باندې کوم فارمول دی. دا به زه ټرای وکړم چې ما ذهن نه مو اوس راغی چې آیا دا کار کوي که نه. که n 15 n به موږ واخلو مثلا 4 نه چې زیات دي، ښه لکه کاربنونه شمېر n 15 نیسو، نو که n 15 شي، سوري 2 n که 15 -4 جمع یو، نو دوه په توان د څو راغلل، 15 نه 4 لرې کې یو جمع یو، دا به تا سره راشي څو 3. نو که د n قیمت 15 نو تاسو 3 ایسومرز پاسیبل دي، او رښتیا هم 3 پاسیبل دي، یو نارمل، یو آیسو او یو نیو. ګریټ فارمول کار وکړو. مثلا ډیکان دپاره چې ما ته رایدېږي چې 10 دي که نه، نو اوس به 15 ایسومرز لري، نو ډیکان څنګه 15 لري، دې کې به پټ کړو 2n-4 جمع یو. فارمول چک شي چې فارمول رښتیا وي که دروغ دي، که 2 وي 15 وي پته به اوس ولګي. 2 او n قیمت که کاربن شمېر 10 وي نو 10 -4 جمع یو، دا تا سره ایزومیرونو شمېر ښیي، څو ایسومرز ممکن دي، نو 2 10 نه 4 کې 6 جمع یو. یا الله خیر وکړي. نو دا به ما سره راشي 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2 ضرب 2. صحیح دی که نه؟ نو 2 په 2 کې 4 4 په 2 کې 8 8 په 2 کې 14 14 په 2 کې 22 22 په 2 کې ګډوډ شو لکه 4 شپېته، 2 په 2 کې 4 4 په 2 کې 8 8 په 2 کې 14 14 په 2 کې 22 22 په 2 کې 4 شپېته او جمع یو. I don't know about it. جمع یو دا داسې ښکار لکه 15 شپېته ایسومرز ته څه شو دلته راغلل. والله عالم I don't know. ما نه یاد دی چې دا اوس خبره فارمول دا صحیح دی که غلط دی، څه چل خو دی پکې صحیح ده چې مونږ غلط کړو. اوکې ودرېږه یو بل یو چک کړو چې دا بل څنګه دی. مثلا که ما سره 2 او n قیمتونه شمېر ما سره وی 9 -4 جمع یو، نو قیمت به تا سره راشي 4 کې 3 جمع یو، نو 2 په 2 کې 4 4 په 2 کې
2 په 2 کې 4 2 په 2 کې 4 4 په 2 کې 8 نو دا شو 8 جمع 1 دا خو راځي 9 او رښتیا هم چې کله ما سره هپټاني 9 ایسومرز دي په هغې کې هغې کې چې دي موږ سره 9 ایسومرز دي نو دې دپاره خو صحیح دی اوکې تقریبا دا فارمول داسې 50-50 غوندې دی صحیح ده نو ایزومری څه شی کله چې دوه مرکبات یا څو مرکبات چې مالیکولي فارموله یو رقمي او ساختماني فارمولې څه موږ سره مختلفي نو دا د یو بل ایزومر بلل کیږي او دوی د پدیدې ته موږ ایسومریزم یو دا به یو بل نه بالکل مختلف مرکبات دي د دې فزیکي خواص او کیمي خواص په دې دوه مرکباتو د یو بل سره چې موږ سره مختلفي دوه یا دونه زیات مثلا موږ ګوره په دغه کې چې دی سی 15 کې 3 ایسومرز جوړ کړل چې دی 3 ایسومرز و کاربنه کې 9 ایسومرز جوړیږي چې و کاربني 9 کاربنه کې 15 تقریبا جوړیږي 15 کاربن شپږ کاربنه کې 15 ایزومر جوړیږي او 13 کاربنه کې تقریبا 8 کاربنه کې تقریبا 13 ایزومر جوړیږي